هدف مو رضا دا درب الودود سیزو چیزانونا پا اور دا نمرود درد مدی پاک او ایمان مو قوی پرچا پورینا یو جهان محدود هدف مو رضا دا درب الودود سیزو چیزانونا پا اور دا نمرود درد مدی پاک او ایمان مو قوی پرچا پورینا یو جهان محدود درد مدی پاک او ایمان مو قوی پرچا پورینا یو جهان محدود مزل د یو نوی ژوندون پیلوو دیدار ته د یار ستړي لار لنډوو ازمون د خوږې مینې سم ورکوو د عشق کلمې پر نړۍ خپروو مزل د یو نوی ژوندون پیلوو دیدار ته د یار ستړي لار لنډوو ازمون د خوږې مینې سم ورکوو د عشق کلمې پر نړۍ خپروو ارمان با مسر شي قبول کا شجر تختن تامو ایخی دی سر پسجود هدف رضا دا درب الودود سیزو چیزانونا پا اور دا نمرود درد مدی پاک او ایمان مو قوی پرچا پورینا یو جهان محدود هدف مو رضا دا درب الودود سیزو چیزانونا پا اور دا نمرود درد مدی پاک او ایمان مو قوی پرچا پورینا یو جهان محدود درد مدی پاک او ایمان مو قوی پرچا پورینا یو جهان محدود شندو لگلو نورنگین ځواني پوینو دتن وجنو بلیس پرغی پزور دا ایمان ماتو ترگمی ملگری مواخت دستوری سپگمی شندو لگلو نورنگین ځواني پوینو دتن وجنو بلیس پرغی پزور دا ایمان ماتو ترگمی ملگری مواخت دستوری سپگمی پلار دا خلیل باندگام اخلجو ترسو موچی روح وی پتن کی موجود هدف مو رضا دا درب الودود سیزو چیزانونا پا اور دا نمرود درد مدی پاک او ایمان مو قوی پرچا پورینا یو جهان محدود هدف مو رضا دا درب الودود سیزو چیزانونا پا اور دا نمرود درد مدی پاک او ایمان مو قوی پرچا پورینا یو جهان محدود درد مدی پاک او ایمان مو قوی پرچا پورینا یو جهان محدود قانون مو قرآن دی او دین مو اسلام تیار یو هر رنگ قربانی تا مدام ساتو خپل هواد د پردایو لدام لرو قوی عازم او تاک سپن مرام قانون مو قرآن دی او دین مو اسلام تیار یو هر رنگ قربانی تا مدام ساتو خپل هواد د پردایو لدام لرو قوی عازم او تاک سپن مرام د کفر پسر کووار د خنجر شړو لدی خاوري نهر یو مردود هدف مو رضا دا درب الودود سیزو چیزانونا پا اور دا نمرود درد مدی پاک او ایمان مو قوی پرچا پورینا یو جهان محدود هدف مو رضا دا درب الودود سیزو چیزانونا پا اور دا نمرود درد مدی پاک او ایمان مو قوی
پرچا پورنا یو جهان محدود درز مدی پاک او ایمان مو قوی پرچا پورنا یو جهان